سلام و وقت مو بخیر نن سه شنبه در مال مریض کال د تلی لومړی چې د سپتمبر له 22 میلادي سره سمون کړی پام کړی د دې مهال خبرونه ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سرټی د افغانستان سولې بهیر په تړاو د ایران بدبینی که چه هم په افغانستان کې په یوه وخت د کړکېچ له څو عاملینو سره مخامخ شو خو قربان مکته یو روښانه او بیړنی لومړیتوب دی. د کابل پغمان بېلابېلو سیمو او کمپنۍ کې د طالبانو د سري قطعې فعالیت چیزی که وای استفاده میکنه میکنه میبینید که کوچکاره پراندن یا کارایره میکنن اماردانه از خانه مسکنی کار میگیرن. د ملي دسترخوان د تطبیق په څرنګوالي نیوکې په ایران د امریکا تازه بندیزونه او کندهار کې د مڼو په حاصلاتو کې زیاتوالی. دا هم بشپړ خبرونه ویاند نسرین شیرزاد بشیر. ولسمشر غنی له نړیوالې ټولنې غواړي چې د افغانستان له خلکو سره د تیرو 1900 کلونو د لاسته راوړنو د ساتنې لپاره همکار شي. ښاغلي غنی د ملګرو ملتونو د جوړېدو د 15 اویایمې کلیزې په مناسبت ویلي، افغانستان په یوه وخت کې له څو کړکېچونو سره مخامخ دی، خو په خبره یې بیړنی اور بند کولی شي د سولې بهیر کې پرمختګ ته لار هواره کړي. په همدې حال کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي هیواد یې د افغانستان د سولې روان بهیر ته بدبینه دی او په همدې خاطر یې پکې ګډون نه دی کړی. جواد ظریف ټینګار کوي چې په افغانستان کې د امریکا په مشرۍ د سولې بهیر له جدي ننګونو سره مخامخ دی. له طالبانو سره د سولې په خبرو کې د وروستیو 2 لسیزو د لاسته راوړنو په ساتنه ټینګار کوي. ولسمشر د ملګرو ملتونو د جوړېدو د 15 اویایمې کلیزې په مناسبت وینا کې له دې سازمان غواړي چې له افغانستان سره د تیرو 2 کلونو لاسته راوړنو ساتلو کې ملګرتیا وکړي. ښاغلی غني د دې سازمان رول د پراخ بنسټې ټولنې په خاطر مهم ګڼي. که څه هم په افغانستان کې په یوه وخت د کړکېچ له 2 میلیونو سره مخامخ شو خو قربان موږ ته یو روښانه او بیړنی لومړیتوب دی. له هر څه ډېر د تاوتریخوالي ژر پای ته رسېدل موږ ته اړین دي او دا د پرمختګ زمینه برابروي. په همدې حال کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر وایي هیواد یې د امریکا په مشرۍ د سولې بهیر په تړاو بدبین دی. جواد ظریف وایي چې د سولې خبرې باید پراخ بنسټه وي. زه فکر کوم د متحدو ایالاتونو لپاره وروستۍ موخه له افغانستانه وتل و. لازمه نه وه چې ټول دا یې په افغانستان او سیمې ته پلي وای، نو ځکه موږ د دې کار بهیر په تړاو ډېر بدبین یو چې امریکایي مشري وکړه. موږ په همدې خاطر په دې بهیر کې ګډون ونه کړ، خو موږ له ټولو افغان خپلمنځي خبرو ملاتړ کوو. موږ په دې اند یو چې د افغانستان د خلکو ټولې ډیموکراتیکې لاسته راوړنې د ټولو ګوندونو له دې جملې طالبانو پشتون کې وساتل شي. بل خو د امریکا د ملي امنیت پخوانی سلاکار مک ماستر یو ځل بیا خبرداری ورکړ چې د سولې خبرې به له ماتې سره مخ کیږي او د طالبانو اماراتي نظام به حاکم کیږي او د تاوتریخوالي د کچې د لوړېدو له کبله امریکا ته خبرداری ورکوي. له طالبانو سره واک څه ډول ښکاري؟ آیا داسې ښکاري د نجونو هر ښوونځی له خاورو سره یو کیږي، یا دا چې داسې ښکاري چې د فوټبال په لوبغالي کې ډله ییزې دمونه د هرې شنبې په ورځ کیږي؟ موږ دا نظر جوړ کړی چې طالبان کولی شي د سولې شریک واوسي په داسې حال کې چې هغوی هوډمن نه دي. افغانستان کې اسلامي عمارت جوړ کړي او ترې د ترهګرۍ د پراختیا لپاره د یوې اډې په توګه کار واخلي. دا په داسې حال کې ده چې د سولې خبرو د پایلو د نه معلومېدو په صورت کې له افغانستان څخه په شپږو میاشتو کې د امریکایي ځواکونو وتل اندېښمنوونکی یادېږي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت او د طالبانو د تماس ډلو د سه شنبې په ورځ هیڅ خبرې ونه کړې. دوحه کې سرچینو ویلي دواړه لوري لا هم د کاري کړنلارې په تړاو ویشلې دي او پرمختګ نه دی شوی. یو بل مورد چې پاتې دی د طالبانو ټینګار دی چې په حنفي فقه چې باید پریکړه وکړي رعایت وشي. په داسې حال کې چې ټاکل شوې وه د شنبې په ورځ د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو د تماس ډلو د کاري ناستې د کړنلارې په وروستي کولو ناسته کړې وای، خو سرچینو ویلي دا کار ونه شو. ډېرو کمو مواردو باندې اوس هم بحث شته. امیدوار یو چې دا هم زر تکمیل شي. کوم مسایل چې پاتې وو په هغې کې هم پیشرفت شوی دی.
په قطر کې د طالبانو سیاسي دفتر آریانانیوز ته ویلي لا د پاتې اختلافونو د حل په برخه کې پرمختګ نه دی شوی. یو اختلافي مورد دا دی چې طالبان د شرعي پریکړو د تطبیق لپاره حنفي فقه غواړي، خو حکومت د حنفي فقه تر څنګ جعفریه فقه او د بشري حقونو کنوانسیونونه هم یادوي. امیدواریم که خارج از دخالت بیگانگان، تحمیل اراده بیگانگان، گروه های مختلفی که در افغانستان هستن منافع مردم افغانستان رو در نظر بگیرن و بتونن با همدیگه به توافق برسن و خشونت رو کنار بگذارن. تنها و تنها با نهادن ساختن فرهنگ صلح، تفاهم، شکیبایی و عدالت میتوان شاهد حضور در یک جامعه مردم محور سرشار از تفاهم و همدیگر پذیری و رو به توسعه بود. اخواد دوهی خبرو که په زیات وخت لګیدو اندېښنه خودل کیږي. افغانان ثانیه شماری کوي او د دې پروسې د کامیابی لپاره تر ټولو نه زیات ملي اجماع او ملي وحدت ته ضرورت ده. زما جدي خواهش د مسؤلینو نوم دا ده چې هغوی د مسؤلانه خبرې کوي، خپل ادبیات او ترمینالوژی ته جدی توجه وکړي. جامعه جهانی و دنیا تماشا نکنه، آ برای ما صلح واقعی را بیارن، آیی که آتش بس کنن جنگ خاموش شوه. دا په داسې حال کې ده چې طالبانو د ولسمشر د مرستیالانو سروردانه شوامرالله صالح وروستۍ خبرې د دې ډلې په وړاندې عقدې چلند او د سولې بهیر سره ټکر کې ګڼلې دي. امرالله صالح د دوشنبې په ورځ ویلي وو چې طالبان د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکچیانو د ځواب پر مهال ویلي کېږي، ځکه د دې ډلې منځپانګه له ژور او دقیق فکره تشه ده. د طالبانو سره عقیده د پغمان ولسوالۍ په باغ داود، قلعه حیدرخان او کوزي ارغندې کې فعال حضور لري او شپه کې د کمپنۍ ساحه کې د پلټنې تلاشي جوړوي. د کابل میدان وردګو په اوږدو کې د لوی لارې پولیس وایي وخت ناوخته د طالبانو د سرقتې جنګلي د دې ځواکونو په پوستو بریدونه کوي او په نښتو ورسره لاس پورې کوي. طالبان د باغ داود، پنځه چنار، قلعه درخان، کوزي او بري ارغندې کې فزیکي فعال حضور لري او شپه کې د کمپنۍ پلټنې نږدې ساحو کې پوسته جوړوي. د طالبانو تلاشي پوستې د کابل ښار د پنځمې ناحیې د کمپنۍ تر مربوطاتو رسیږي. د امنیتي پوستو سرتیري وایي تېره شپه د طالبانو سرې قطعې د پغمان د برجک په پوسته برید وکړ چې په کې د پوځ نږدې لس سرتیرو ته مرګ ژوبله واوښته. در چوره کمپانی وایس که تر میشی کلج مخالف دولت است، کس نه میتونه که اینجا عبور عمر کنه، خصوصا با پوستای خودن رسیدگی کنه، چی سرباز باشه، ثابت باشه، افسر رفتن هم نشه. د پغمان در غندی ولسوالی یو زیات شمیر خلک د طالبانو لویری مرکنه کوي، وای چې کله سنوی کی خبری وکړي بعد له خپلو سیمو ووځي. دوی وایي له ماښام وروسته د څو ساعتو نخوتو لیدونکي وي. تلاشی مراشین دغه میکنه د سرک میاره شبانه یا شام د کله عبدالعلی بسیار نمانده است. در غندی تا بالا دیگه تا اینجا رسیده دیگه که هر شب جنگ می باشه. دیگه از گفته مردم که ما می آمدیم دیگه در موتر هم مردم می گفتن که این شب جنگ بود در ارغندی نایچی. قلعه درخان تا اینجا را دیگه میگه از طرف شب جنگ بود. پوزوی طالبان در خلق و دستوگن لکورونه کار اخلی. چیزی که وای استفاده میکنه میکنه میبینید که پولچکه را فراندن یا کارای را میکنن اماردانه از خانه مسکونی کار میگیرن. ورسته اونه که د کابل شاوخوا سیمو کې طالبان خپل تحرکات زیاد کړي او د کابل په سوو ولسوالیو کې هر شپه د امنیتي ځواکونو او طالبان ترمنځ نښتې کیږي چې دواړو لوري جګړه کې تلفات کوي. حکومت د ملي دسترخوان پروګرام انجوګانو ته ورکوي او دا سبب کیږي چې د خلکو پیسې بې ځایه ولګیږي. د ولسي جرګې ځین غړي وایي دا د ملي فساد پروګرام دی او حکومت هڅه کوي چې دا پروګرام په ناقانونه ډول عملي کړي. په همدې حال کې د مشرانو جرګې غړي ټینګار کوي چې د ولسو پراختیایي پروژو لګښت چې 325 میلیونه افغانۍ کېږي ملي دسترخوان پروګرام ته ځانګړي چې یوازې 100 میلیونه د دوشي بامیانو سړک جوړولو ته ځانګړي شوي دي. ورسره دې چې مشرانو جرګې د حکومت د ملي دسترخوان پروګرام د رای په غوڅ اکثریت رد کړ، حکومت بیا هم ونه دروه. اوس د ولسي جرګې غړي وایي حکومت د دې پروګرام عملي کولو لپاره ځینو انجوګانو ته پیسې ورکوي. اولین خشت برنامه دسترخوان ملی خلاف قانون و بر مبنای فساد گذاشته شد و تا همین اکنون همین قصه ادامه داره. بر مبنای گزارشاتی که به ما رسیده متاسفانه قرار است این برنامه برای تطبیق به چند تا انجو سپرده بشه و باز هم متاسفانه بحث فساد دخیله. یکی از دلایل اصرار برای
تطبیق پروژه فساد است. متاسفانه در همچون پروژه ها یک پول هنگفت نصیب امو تیم مشخص حکومتی میشن که نادر رأس قرار دارن و یک از دلایل فساد مالی است. د ولسی جرګې ځینې غړي ټینګار کوي چې حکومت له دا ډول پروګرامونو څخه په ګټنې هڅه کوي چې د پروژې د مشخصو کسانو په ګټه وڅرخوي. در واقع هم وکلا و هم وزرا عین و غین اینها تحت نام های مختلف میخواین چور و چپاول خود ادامه بدهند. فاجعه ما اینجاست که هر دو طرف منافع شخصی خود میبینند نه منافع ملی. 100 میلیون ازی از پروژه سرک دوشی بامیان کشیده شده. ظلم است، جفا است، عملا کار در وسایه جریان داره، امنیت است، دیزاین شده است، سرک است، پروژه است. چرا پروژه را متوقف کردن؟ پولش به دسترخانی که مایر دسترخان چور نامش میمانه. بلخوا د کلو بیرغونه وزارت وای چې ملي دسترخان د پروګرام په اډانا کې زرو کلو ته کومکی ټولګي تیاری شوې دي. وزارت یو انکشاف داد فعالیتای خود برای آماده سازی برنامه دسترخان ملی همچنان ادامه میده. ما در حال حاضر در بیشتر از 1000 قریه آماده توزیع هستیم، آماده توزیع بسته کمکی دسترخان ملی هستیم. پام دیال که ولسی جرګې غړي ټینګار کوي چې حکومت باید قانون ته درناوی وکړي او بیت المال کې هر ډول معاملات خیانت دی چې باید د افغانستان سره د کومکی پیسو د بې ځایه لګیدو مخه ونیول شي. تیرو شپږو میاشتو کې د طالبانو په بریدونو کې له 3500 ډیرو ملکیانو ته مرګ ژوبل اوښتې ده. کورنیو چارو وزارت وایي د روان لمریز کال په لړ کې طالبانو له 1000 ډیر بریدونه کړي او 1040 ځای پر ځای شوي ماینونه یې الزولی دي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي د طالبانو د بریدونو په زیاتېدو سره تیرو اتو ورځو کې شاوخوا 10 ملکیان هره ورځ وژل کیږي. افغانستان د امریکا او طالبانو د سولې له هوکړې وروسته د سختو جګړو لیدونکی و. کورنیو چارو وزارت وایي طالبانو تیرو شپږو میاشتو کې له 1000 ډیر یرغلیز بریدونه وکړل چې 3500 ملکیانو ته پکې مرګ ژوبله اوښتېده. نزدیک به 1140 انفجار ماین بوده که از طرف طالبان تعبیه و انفجار داده شده و یک عامل کلان تلفات ملکی هم عمیمی باشه و تحرکات تاجمی که اینها سر مردم افغانستان انجام دادن. در افغانانو در خپل منزی خبر و پاپایل سره در جگره میدانون هم افغانستان که توده شویدی که تا هم در امنیتی مسئولین و پواینه در طالبان و لخوا ملکی تلفات روسته یو دو نیو که نگده سل کسان ویل کیگی خود بشر حق و نخپل و کمیسیون شمیری خیی چه تیر و اتو ورزو که نهویه ملکیان مجل شوی او اتا 500 نور تپیان شویدی. با تاسف هنوز هم افراد غیر نظامی و افراد ملکی قربانی میشوند. خشونت ها همچنان ادامه داره. ما از هر دو طرفین جنگ، از هم از گروه طالبان و هم از دولت افغانستان به صورت به تکرار خواستیم که اینها باید اعلام آتش بس بکنن. بیش از این نباید حقوق بشری مردم افغانستان نقض شود. در ملی اردو معلومات خیلی چه در طالبان و در وروسته یولس و رزو جگلی تر دیره پا میدان وردگ و غزنی، لوگر، ننگرهار، لغمان، کنر، کندهار، کندوز، تخار، بغلان، بدخشان، بلخ، هلمند و روزگان ولایتونو کیوی چه در طالبان و امنیتی زوکونو تر تنگ ملکی تلفات همه را ولیدی. د کابل اوسیدونکو د استوګنې په سیمو کې د لوړ پوړیزو ودانیو له جوړېدو سر ټکوي. دوی د ښاروالۍ مامورین او پولیس توروي چې بډې اخلي. کابل ښاریان وایي د لوړ پوړیزو ودانیو ځینې کورنۍ اړې کړي چې خپل کورونه وپلوري. په همدې حال کې کورنیو چارو وزارت وایي تیر یوه کال کې نږدې 300 کسان د بډو اخیستو په تور نیول شوي دي. په کابل کې د استوګنې په سیمو کې د لوړ پوړیزو ودانیو جوړېدل سبب شوي چې ځینې خلک شکایت وکړي. دوی وایي دا ډول ودانۍ ورته مزاحمتونه جوړ کړي او ځینې کورنۍ اړ ایستي چې خپل کورونه وپلوري. همې تقرریا کلش صدوبندهای شخصي شدن. اینا همگی که در وخت کې د یک پوست قرار میگیره اینا اخاذی های غیر قانونی میشه و ما فکر نمیکنم تنهایی مربوط زورمنده و زورگوی است. این مربوط اون کسایی هستند که در سر کرسی یا حرکه قدرت نشستن و سوء استفاده از صلاحیت خود میکنن. باید صحیح صدوبانه چیزی که قانونی دولت است باید امیر خان 4 منزل 5 منزل دولت حق داده امیر باید بار کنه. از بیاد زیاد که آباد میکنه این منطقه را کلش خراب میکنه. ما نمیم مو چیزو خدا میگن شما متعینی مردکا آباد که دوال گفت من 5 منزل آباد میکنم و اسانی بیادر 10 منزل آباد شد.
کورنه چار وزارت وای تیر یو کال کې 2600 کسان د بډو غستو په تور نیول شوی چې عدلی او قضایی بنسټون ته معرفي شوی. اخیراً ساخت و ساز بلند منزل ها در کابل سرعت بخشیده شده بود. یک کار مشترک پلیس و اداره شهروالی روی دست گرفتند که به اساس از این کار مشترک و فیصله رهبری ای است که از هر نوع ساخت و سازهای خودسر و غیر قانونی و غیر پلان شده جلوگیری شود و این در هماهنگی نزدیک بین دو اداره پلیس و شهروالی انجام میشه. کابل هغه ښار دی چې شپږ میلیونه وګړي پکې ژوند کوي. په پروسته ولسو کلونو کې دې ښار کې ډېر لوړ پوړیزه ودانۍ جوړې شوې چې ورسره د دې ښار بڼه تر ډېره بریده بدله شوې ده. خو د استوګنې په سیمو کې د لوړ پوړیزو ودانۍ جوړېدو د خلکو تند غبرګونونه راپارولي دي. تر څو شېبو وروسته په ایران د امریکا تازه بندیزونه. امریکا ایران یو ترهغریز هیپات بود. او دا هم سولند بحرانی خبرونه. امریکا پر ایران تازه بندیزونه ولګول. د امریکا د بحرانی چارو وزیر په یو خبری کنفرانس کې وویل چې پر ایران به د ملګرو ملتونو بندیزونه هم بیرته وګرځيږي. مایک پومپیو وای ایران اڅه کوي اټومي وسلو ته لاسرسی ولري او نړیواله ته پکار ده چې د مسلې ته متوجه شي. هغه ایران په سیمه کې یو ترهګر عبادت کړی او په وړاندې درېدل د امریکا مسؤلیت منلی دی. په ورته وخت کې د ټرمپ د ملي امنیت سلاحکار هم ویلي چې ایران غواړي د وسلو په صادرونکي هیواد بدل شي او د سیمې ترهګرو ډلو ته وسلې او پیسې ورکړي. امریکا د ایران پر دفاع وزارت او هغو کمپنیو بندیزونه لګولي چې د ایران له اټومي او د توغندیو جوړولو له پروګرام سره همکاري یا اړیکې لري. د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو وزیران په بروکسل کې په خپله پرونۍ غونډه کې د بیلاروس د اپوزیسیون د تبعید مشرې سویتلانا څخه فاناسوکا له غوښتنې سره په دې هیواد د بندیزونو د لګولو په اړه هوکړې ته ونرسېدل. قبرص د دې بندیزونو له پلان سره مخالفت وکړ او په عین حال کې د غونډې له اجنډا د یوې وتلې غوښتنې په ترڅ کې د ترکیې پر ضد په مدیترانې سمندرګي کې د ګاز د زیرمو د پلټنې په خاطر د اروپایي ټولنې د اقداماتو غوښتنه وکړه. تمه ده چې پر بیلاروس د بندیزونو د مسئلې په اړه د پنجشنبې او جمعې په ورځو د اروپایي ټولنې په سرمشریزه کې هم بحث وشي. یا به خزه چې اویت اعلان شوی نه دی د امریکا او کاناډا په پوله کې د امریکا خاورې ته د اوکتو پر مهال نیول شوی. نوموړې تورنه ده چې د امریکا ولسمشر ته یې په زهرو ککړ مکتوب لیږلی و. ویل شوی چې د ښځې غوښتل د امریکا په شمال کې د بوفالا له سرحدي سیمې امریکا ته راواوړي او لکه چې ویل شوی د نیول کېدو پر مهال یې وسله هم درلوده. سپینې ماڼۍ او تگزاس ایالت کې څو دولتي ودانیو ته په زهرو ککړ لیکونه هم د کاناډا له ادرسه لیږل شوي وو. ټول دا لیکونه مخکې له دې چې سپینې ماڼۍ او نورو مقصد ځایونو ته ورسیږي ترلاسه. په اقتصادي خبرونو کې کندهار کې د مڼو په حاصلاتو کې زیاتوالی. مسؤلین وایي د مڼو حاصلات پام وړ زیات شوي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. په کندهار کې په لومړي ځل د مڼو حاصلات ترلاسه شوي دي. په دې ولایت کې څلور کاله وړاندې د مڼو ازمایښتي ونې ایښودل شوي وې چې اوس یې په زیاته کچه حاصلات ورکړي. د مڼو ترلاسه شوي حاصلات د سویلي ولایتونو تر څنګ د پلازمېنې کابل بازار ته هم لیږل شوي دي. په کندهار کې بڼوالو له تیرو څو کلونو راهیسې د کرنې د پوهانو په مرسته د میوو د بېلابېلو ډولونو د رواجولو هڅې راپیل کړي دي. بڼوالو د ځمکني توت په ګډون د یو شمیر نورو میوو له نویو تجربو او د حاصلاتو له ترلاسه کولو وروسته اوس دې ولایت کې د مڼو باغونه جوړ کړي دي. عصمت الله څلور کاله وړاندې له پلازمینې کابل څخه کندهار ته د مڼو نیالګي راوړل چې اوس یې په لومړي ځل له خپل بڼ څخه په پراخه کچه حاصل ترلاسه کړی دی. نوموړی وایي د مڼو باغونه کمه خواري غواړي خو ګټه یې زیاته ده. دا سیب د کابل سمج نالانه وړیږي. څلور کاله تقریبا اوس کېږي چې موږ دا نالانې شن پروش کال یې هم لږ سیب وکړه خو شش کال یې ښه سیب وکړه. انشاءالله ښه نتیجه ورکړې ده. دا موږ روزلي موږ دا د انار درخت چې موږ سره ایښي چې موږ که یو جام ناکامه سول یا بل جام به وکاږو. نو اوس د انار درخت خو کامیابه دي خو په کندهار کې چې مثال انار کامیابه دي. سیب هم ښه نتیجه ورکړه. د انار درخت ځنې کاږو سیب پرېږدو.
د کندهار د ارغنداب ترڅنګ د دې ولایت په یو شمیر نورو سیمو کې هم د مڼو باغونه جوړ شوي دي. د کندهار د کرنې ریاست مسؤلین وایي په دې ولایت کې د مڼو له باغونو ترلاسه شوی حاصل د پاکستان او ترکیې په څیر دی او په کورنیو مارکیټونو کې ښه بازار لري. هغه وایي هڅه کوي چې په دې ولایت کې د مڼو باغونو ته پراختیا ورکړي. دغه سیب اوس په کندهار کې ښه نتیجه ورکه. د کندهار په دوکانو کې په بازار کې هم هغه کسان چې په باقي 50 شپېته دانې نیالیانې هغه خپل حاصلات ټول د کندهار بازار ته وړاندې کړي او هغه غټ غټ باغونه چې جوړ شوي وو هغو ټول خپل حاصلات کابل ته یوړل. دغه مڼې چې د ګاجا او شاهي مڼو په نامه باندې یادیږي او زیاته فیصدي یې ګاجا مڼې دي چې دا زیاتې په پاکستان کې روزل کېږي په ترکیه هواد کې روزل کېږي. کندهار په سویل کې پروت هغه ولایت دی چې اقلیمي شرایط د نباتاتو او میوه لرونکو ونو د ودې لپاره برابر دی. د دې ولایت د کرنې ادارې ویلي د یو شمیر نورو میوو او نباتاتو د ترویج لپاره یې په کوکران فارم کې څېړنې راپیل کړي دي چې تر ازمایښتي پړاو وروسته به یې کروندګرو ته د باغونو د جوړېدو چارې پیل کړي. اوس هم یو شمیر بهرني اثر پر وړاندې د افغاني ارزښت یو امریکایي ډالر شپږ اویا افغانۍ نوي پوله یو ایرو اته نوي افغانۍ 50 پوله د امارات یو درهم شل افغانۍ 15 اویا پوله زر ایراني تومنه 3 افغانۍ 10 پوله زر پاکستاني کلدارې 444 شپېته افغانۍ او زر هندۍ کلدارې 0.4 افغانۍ او دا هم سپورتی خبرونه. د اپارا اولمپیک ورزشی لوبو جشنواره په هرات کې وشوه. د دې لوبو کې د هرات معلولینو بسکټبال لوبډلې لوبه پیلوبه وکړه. د اتفاق ویلچر بسکټبال ټیم د نارینهو په برخه کې او هریوه د نجونو په برخه کې په دې سیالیو کې د اتلولۍ مقامونه ترلاسه کړل. دا جشنواره له درې ورځو راهیسې د سولې نړیوالې ورځې په ویاړ د ویلچر غلونې په برخه کې د بسکټبال له چوکۍ سره د ناست او د ناستې والیبال ترسره شوي. مانچستر سیټي د لور تومون په بریا سره 3-1 پای ته ورسوله. تېره شپه په لومړۍ لوبه کې د انګلیس په غوره لیګ کې په پینالتۍ سره 3 امتیازه ترلاسه کړل. د دې شپې په بله لوبه کې استون ویلا 1-0 شفلید یونایټد مات کړ. اس میلان په دوو ګولونو سره بولونیا مات کړ. میلان او بولونیا د ایټالیا سری آ سیالیو په لومړۍ اونۍ کې له یو بل سره د لوبې ډګر ته وتل چې بالاخره دا لوبه 2-0 د میلانیانو په ګټه پای ته ورسېده. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. سبا د کابل کې اسمان شین تودوخه لوړه درجه 28 دیارلس هرات اسمان شین تودوخه لوړه درجه 28-14 مزار شریف هم اسمان شین تودوخه لوړه درجه 28-18 جلال آباد اسمان شین تودوخه لوړه درجه 28-30 کندهار اسمان شین تودوخه لوړه درجه 28-14 او غزنی اسمان شین تودوخه لوړه درجه 25-9 تر څو شی بورس خبرونه بیا هم دوام لري.